تاسو به په سوشل میډیا باندې یا په فیسبوک کې یا موبایل کې به تاسو کتلی چې بعضې داسې ډرامې دي چې په هغې کې د صحابه رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د هغوی په نومونو باندې په ډرامه کې یو کس یادېږي چې دا امیر حمزه دی رضی الله تعالی عنه. لکه تاسې وګورئ دې ته په دې کې هم دې کس له دې نوم ایښی دی چې دا امیر حمزه دی. دغه رنګې تاسو به د یوسف علیه السلام د هغې په شکل باندې د هغه واقعه چې څنګه ده په هغه طرز باندې هم ډرامه جوړه شوې ده. داسې ډرامې اورېدل چې په هغې کې صحابي په نوم باندې یو کس یادېږي په هغه طرز یې جوړه کړي او نور صحابه هم پکې عمر صاحب پکې یادېږي چې دا عمر صاحب دی، دا علي صاحب دی، دا نعوذ بالله پیغمبر علیه السلام دی په ډرامه کې یادوي چې دا داسې دي او یوسف علیه السلام یادوي. ډرامې خو هسې اورېدل حرام دي، خو بیا داسې قسم له ډرامې اورېدل دا مکمل حرام دي. ولې انتهایی ډېر زیات وجوهات لري، خو یوه عقلي وجه داره. زه به ته یوه عقلي وجه ویم چې تاسو دا ډرامه مثال طور کې یو کس واوري د یوسف علیه السلام دا ډرامه چې کومه جوړه شوې ده دا واوري او بیا د یوسف علیه السلام واقعه سبا اوري، قرآن مجید کې تلاوت کوي یا د یو عالم نه دا واقعه اوري، نو د حضرت یوسف علیه السلام تصور بیا د سړي ذهن ته نه راځي. بیا به چې ته د یوسف علیه السلام خبره اوري نو بیا به ستا ذهن ته د دې کس دا تصور راځي. دغه رنګې تر امیر حمزه رضی الله تعالی عنه واقعه واوري نو بیا به تا تر امیر حمزه رضی الله تعالی عنه د صحابي کېدلو دغه رنګې د هغې د یو لوی مرتبې دا به تا ذهن ته نه راځي، بلکې ستا ذهن ته به د امیر حمزه چې دې په دې ډرامه کې نو خو دی د دې تصور او د دې خیال به بیا ستا ذهن ته راځي. نو چې سړي د ذهن نه د ډرامې په وجه باندې د حضرت یوسف علیه السلام او دغه رنګې د امیر حمزه رضی الله تعالی عنه دغه رنګې د نورو صحابو د هغې هغه تصور د ذهن نه یو کس په وجه باندې وځي، نو چې تصور کې ستا یو پیغمبر راشته چې پیغمبر داسې نه دی تېر شوی، پیغمبر داسې یا امیر حمزه وویل چې داسې، نو دا کفر دی کو نه دی؟ دې د وجې نه دا اورېدل انتهایی لویه ګناه ده او حرام دي. ډېر خلک په دې کې مختري څوک د ارطغرل ډرامه اوري وایي دې نه موږ تاریخ زده کوو. ارطغرل ډرامو نه اوسه پورې چا تاریخ نه دی زده کړی، تاریخ د قرآن مجید نه زده که، تاریخ د کتابونو نه زده که، واقعات د قرآن مجید نه زده که، ډرامو نه اوسه پورې چا سره دی جوړ کړي. ډېر خلک په دې کې مختري د دې نه ځان وساتئ، انتهایی لویه ګناه ده کې. او دا ویډیو خامخا ضرور خامخا مخې ته شیر کړئ، ځکه چې ستا په وجه باندې یو کس د دې نه واوړي نو الله رب العزت به یې د یو لوی ګناه نه دا محفوظ کړي. ضرور او خامخا یې مخې ته شیر کړئ د نورو ملګرو سره چې نور ملګري دې هم د دې نه فایده واخلي.